السلام علیکم امید لرم چې تاسو به ټول ټیک ټاک خوشاله بای د ژوند په مزو کې بای چاته چې ښه د آباد او بریالي اوسئ ملګرو سهار ټیم دی تقریبا د ورځې لس بجې دي او باران ورېږي په ملیشا کې او دا وخت کې ډېر ښکلی موسم دی زبردست ماحول دی اوس راووتلو او لکار مو نو مونږ ول چیلار شو او یو مارکیټ ته ځو هغه کې لک سامانونه مامانونو اخستلو دپاره نو مونږ ول چې یاره په دې لاره لاره باندې سره یو ویلاګ هم جوړ کړو او د مینهوالو سره شیر کړو د ملیشیا د بارانه ماحول ورسره هم په هغه کې شیر کړو د زما سره دا وخت کې ملګری هم راسره دی جهانګیر خان صاحب دا هم زموږ سره راسره دی دا تاسو به نه جاگیر صاحب څنګه یې خی بس خیر خیریت ته او ستاسو دعا د وخت صحت ته تیریږي او بس باران ورېږي او روت نشي د مارکیټ غاړې ته به چکر ولګو چېرته سره چې خوښ ول دعا به نو پکې دا کوم دیخوا سیډونه کوم چې تاسو ته ښکاري دا ټول مارکیټونه دي څه پکې شاپینګ مال دي څه پکې دوارینګټې دي او دا ایریا چې کومه ده دته بزنس ایریا هم ویل شي یعنی کاروباری علاقه چې کوم ده ډېر ښکلی او یو زبردست موسم دی نری نری باران ورېږي او دا باران تقریبا تر د یوې میاشتې نه مسلسل روان دی په ملیشیا کې ډېر خلکو ته مسلې هم جوړې کړي دي باران د وجې نه زیاتره علاقو کې چې کوم دی ډېر زیات تیز بارانونه ورېږي نو په هغه کې کورونو ته هم اوبه نه وتلې دي اوبه ډېرې زیاتې ودرېدلې دي په ملیشیا کې نو ډېر زیات خلکو ته مشکلات هم دی خو موسم یې هم ډېر زیات مزیدار کړی دی ملګرو خپل چې کوم د ضرورت مطابق سامان و هغه هم راواخېست بهر ته راووتو نو باران هم ولاړ دی او نور هم را ختلې دي نو تقریبا دوباره ګرمې هواګانې را روانې دي او اوس به ځو د خپل کور په طرف باندې نو ځو او خپل کور طرف ته روانېږو نن په دې ځای باندې ډېر زیات رش دی یا خو چېرته چینا مړ دی او یا څه بل څه پروګرام دی ځکه ډېر زیات انتهایي ډېر رش دی نور کله داسې رش نه وي نو خو زمونږ دا ویډیو مو خوښه شوې وي نو لایک یې کوئ چینل ورسره سبسکرایب کوئ او د نورو ملګرو سره یې شیر هم کوئ اوس مونږ راکړئ اجازه د الله په امان.